یقینا چې تاسو به دا ماشوم پیژنې چې نن سبا په ټک ټاک باندې ډېر زیات وایرل دی. د خپل والد صاحب شعرونه وایي او ډېر په ښکلي انداز سره یې وایي. د افسر افغان سره میلاو شوی دی، په خوا کې ورسره د پی ټی آی یو ملګری هم دی. دغه ماشوم د پی ټی آی دغه ملګري ته څه وایي او څه شعرونه یې ډالۍ کړي دي. دغه شعرونه هم واوري، ډېر ښکلي شعرونه یې ویلي دي. او د هغې سره سره دغه خبره شیر کوم چې د الیکشن په ورځ باندې د جنګ جګړو نه ځان وساتئ او د صبر نه کار واخلئ. ملګرو سلام می واخلی، سوابی ته راغلی دلته د یو ځای ریسټورنت خان دربار په نوم باندې د هغې د پرانستې دستوره وه. مشال خان زموږ ډېر خوږ یار دی او دی د وینې نه پښتون افغان دی، په دې کې احساس ته دی وطن دی. دا بیا محمد مشال دره بچی دی، دا زموږ یو بل وړکی رور دی. زه په ټوپۍ باندې لیکلی دی ابسلوټلی ناټ. زه ډېر زیات خوشحاله شوم د سره موږ تصویر راویشته. دی راغی دې ماشوم ته وی چې ماله یو شعر وایه. نو ماشوم ماته وی مشال وی دغه په بچخانه کې نه دی، وی څنګه شعر وایي؟ تاسو یقین وکړئ ډېر خوشحاله شوم چې د ده په رګونو کې د ده وینه پښتنه ده. زموږ دا رور هم ده ته هم ډېر احترام لرو، زموږ بچی دی. دا نه چې څوک د خپلې نظریې بدلې کړي، خو لږې نه دا منفي رویې بدلې کړي. په دې وطن کې چې څوک په هره پارټۍ کې دی، که دا په پی ټی آی کې دی، که دا په این پی کې دی، که دا په بی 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 کې دی، نون شین سور هر څه چې دی، باید چې هغه دې وطن له کار وکړي، پښتنو له دې کار وکړي. او موږ دا وایو چې په هره پارټۍ کې د پښتانه وي، خو پښتون دې مري نه، د پښتون وینه دې ارزانه نه وي. نو دې بچي ته هم شاباسې وایو او دې بچي ته بیا ډېر شاباسې وایو. بچی ته کوم شعر وای نو وایه؟ ارشاد کسراو جنتی باچا خانی پتندی باچا خانی.